الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارف. د سورة نور سورة المعارج دے د مکی سورتونو سره تعلق دے نازلېدو په اعتبار سره د سورت نمبر دے 180 او نازل شوه دے پس د سورت حاقہ او د ترتیب په اعتبار سره د سورت نمبر دے 70 پس د سورت حاقہ وجہ تسمیہ پدرم نمبر آیات کی موجود داغی پر مناسبت سرا د سورت نامی کی خدا سورت المعارج او دیتوی تسمیہ د کل با اسم د یو جز سرا د ما قبل سورت سرا پگڑو طریقو باندی ربطون دی یا ساتے پاغ ربطونو کے یو ربط دادے چی دا سورت معارج دا تتمہ دا سورت حاقہ دا پارا نو چی تتمہ نو تتمہ ہمیشہ رست رازی نو دید وجینا دای دا سورت حاقنا رستو راوی دیم وجہ دادا چپا نازلی دو کی ہم سورت معارج دا سورت حاقنا رستو نازل شوی دے نو چپا نازلی دو کی رستو نو پا ترتیب کی ہم دای رستو راوی دریم وجہ دادا چی دی سورت کی آواز نرازی کرتا قاسم تغاق کا بپکی بوتو دی سورت کی مخی چکم سورت تاسو میں سورت حاقہ مپاغی کی تاسو داوی خلقانی سلطانیان اس ددید تفصیل پا دی سورت معارج کی کری نو ددید وجینا ورپسی دا سورت راوڑا سلورم ربط دادے چیتا پا سورت حاقہ کی ویلی آیات نمبر 34 کی وَلَا يَهُرُّ عَلَىٰ طُعَامِ الْمِسْكِينَ ترغیب نور گئی پخوراک دا مسکین آنو باندی نو پدی صورت کی ویہا ترغیب لرئی خبر داہا ترغیب لرئی خبر آہا ان الانسان خلق ہلواہا بے شک انسان پیدا کرے شوید چین خولے دزان لخلا چینگا وینگا دنگے بچا دسو دے چین خولے پیدا دے اچھالتا نچی کھولے مددید وجینا ورپسی دارا ونا پینزم ربط دادے چمک کی صورت کی اثبات دا قیامتو نو اس بدی صورت کی اے دا عذابون دا قیامت تذکرہ کریں مددید وجنا ورپسی دا صورت راوڑ نور ہم بلا شیر اپن دی خما دایو پینزا ذکر دعوت صورت اے یا ساتا دعوت صورت صرف اور صرف تخویف للمنکرین
تخویف چې موږ ورته پښتو کې یره وي د چا دپاره د منکرینو لپاره تقسیم او خلاصه د صورت یو دی کا اولنی سلور آیتونو کې تخویف دی د منکرینو لپاره صحیح ده جی دویمه خبره اهمیت د عذاب د آخرت او درېمه خبره عظمت د مالک د عذاب دا سلور خبرې درې خبرې په دې سلورو آیاتونو کې دي بیا پنځم آیات نه فاصبر صبرا جمیلا د دې ځای واخلي تر آیات نمبر 7 پورې پدې کې تسلی ورکړي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا پدې کې تسلی ورکړي بیا یوم تکون السماء د دې نه به خبره شروع شي دا به وي 19 پورې سو پورې 19 پورې او یا ساتا پدی کی دننا اثبات د قیامت کی سره د عذابونو د قیامت سره د عذابونو د قیامت بیا د 20 نا اذا مسه الشر د دې نه به شروع دا به وي هغه 35 نه به پدی کی با صفات د مؤمنانو او دری امور چاگه دا اموری سلاسوی دا پارا دا دفع دا عذاب دا بذکر کی او بیا دا 36 نوالی تر آخر پوری پدی کے اثبات دا قیامت کئی او زورن ورکی منکرین ہوتا او پدی سر صورت تکمیل تورسی امتیازات دا صورت گردی ایو امتیاز دغ آیات تے ان الانسان خلق خلقوعا دا پلور دے کی نشتا اولٹا وقت قرآن دویم امتیاز ورپسی گورا یود المجرم لو یفتدی من عذابی یومئذ ببنیها وصاحبتی وآخی وفصیلتی التي تؤوی ومن فی الارض جميعا ثم ينجی کلا دا امتیازات دی دولا سیدہ جی دغه شانتی صورت ممتاز دی دروازه د قیامت په وګدوالي باندې چې دومره وګرز وي کنه چې حد په تمام او کدا سو ګور نورم ګر امتیازات دي سیدہ جی نوز په دې سلور آیاتونو کې تخفیف دی او سرسرا اهمیت د عذاب د آخرت او سرسرا عظمت د مالک د عذاب دا سلور آیتونی کی توجہ ساتا بسم اللہ الرحمن الرحیم سأل سائل اغفتن یوغفتن کی بیعذاب واقع فعذاب یقینی واقع کی دن کی سارا شیخ غلام حبیب صاحب دی اللہ پا قبر رحمت اللہ علیہ اگر بھئی در پینڈے شیخ القرآن بدا سے وی سآلا سائل مانگا مانگنے والے نے او جی کیا مانگا بیعذاب واقع عذاب مانگا ارے بابا کیسے عذاب للکافرین ایسا عذاب جو تیار کیا گیا کافروں کے لیے ارے بابا کس سے مانگا من اللہ اب ادا سے انداز کی چونکہ من خود پختو کی درس کو نو من با پختو کی معنی کو نو معنیوں کا سألا سائل اغفتن کی بیعذاب واقع فعذاب یقینی واقع کی دن کی سارا
लिलकाफिरीना दा लिलकाफिरीना दा अजाब सर मुताल्लिक कहा लिलकाफिरीना दासी अजाब ची त्यार करे शवे दे लिलकाफिरीना दा पारा दा काफिरानो दासी अजाब ची त्यार करे शवे दे दा पारा दा काफिरानो लैसा लम्हा निश्तद अगेलारा यानी अजाब लारा लैसा लम्हा निश्तद अगेलारा हिस आड़ा उनके दाफिया माना दफका उनके यानी आड़ा उनके द चाने होता विमिन अल्लाह द अल्लाह ना द चाने होता द अल्लाह ना कम अल्लाह विदिल मारिग दासी अल्लाह ची खावंद द अस्मानु दे दासी अल्लाह ची खावनो द अस्मानु दे या साथे दा बेहतर माना दा अगर ची बाजी उलमावी ची बारिक ए पमाना दा फरिख्तोम राजी जगह ची फरिख्ती बरा खींची रा कुजीगी खो बेहतर दादा ची जिल मारिग दासी अल्लाह ची खावंद दा अस्मानु दे तारुल मलाइका खीजी मलाइका वरूह और रूह इलैहि अर्श दा अल्लाह था लफ्जी माना था इलैहि अर्श दा अल्लाह खुदेम बेहतर माना न गए चुखंडवरा माना दा मानो का तारुज खीजी मलाइका वरूह और रूह इलैहि आगा ज़ेता आगा मकाम ता चिदकम ज़ेना इजरा द हुक्मुन कीगी चिदकम ज़ेना इजरा द हुक्मुन कीगी यानी हुक्मुन जारी कीगी सही है जी ए पसुमर वाके फी यौमिन फी यौमिन पदासी फी यौमिन पदासी रोज़ काना मिकदारू ची मिकदार दागी खमसीना अल्फसना 50 ज़रा काला दे 100 ज़रा काला दे 50 ज़रा काला सूरत सिजदा उस मर्दनी मुश्ते का तालिबात रागली पागल के राजी ए आइज़े 50 हुई अल्ते अल्फ सना हुई ज़र काला और आइज़े 50 ज़रा काला द्वारों के बज़ाहिर बांधे तारुज़ राग हालांकि द तारुज़ चिकम खबरी जगह से निश्चित है बज़ाहिर बांधे तारुज़ दे वले अल्ता ज़र कालदी आइज़े 50 अल्फ सना 50 ज़रा कालदी नो बेहतर जवाब दादे अल्ता की ज़र कालदी करना ददीस मकीना आसमानी दुन ए दी आसमान सही है जी 10 ज़रा कालदी और आइज़े ची 50 ज़रा कालदी करा ए दादा महबती वहीना चिदा कमजे न वही जारी की ए तर आगज़े पोरे मुंतहा द हुसूल द वही पोरे दागज़े न वाखली तरतीजे पोरे 50 ज़रा कालदी सूदी 50 ज़रा काला सूरत सीधा की खबर अदा दीजे ना ए दी आसमानी दुनिया पोरे और ददी खबर अदा महबती वहीना तर मुंतहा द हुसूल द वही पोरे नो महबती वहीना ए तर मुंतहा द हुसूल द वही पोरे 50 ज़रा कालदी और ची दीज मकेना दी आसमानी दुनिया तक नो ज़र कालदी समझ के खबर रहा दा खैस्ता तोची बेहतर तोची सही है जी नुज़काई दे हुई 50 अल्फ सना 50 ज़रा काला 50 ज़रा काला नून जवाबात थी
چې طالبات دي نو سره وو ته بیا ورکی دلایل موجود دي نو په دې سلور آیاتونو کې درې خبره وکړي یو خبره کما خبره وکړه تخویف د منکرین لپاره تخویف اخروی صحیح ده جی دغه خبره اهمیت د عذاب بعذاب واقع او درېمه خبره عظمت د مالک د عذاب نچوړ سراوت بدبختا الله نه سره رحمت غواړي الله نه سره خپل د ګناوونو بخله غواړي او ته یې بلا د الله نه عذاب غواړي او بیا تاسو عذاب غواړي چې بیا عذاب واقع تاسو عذاب غواړي چې کم تیار شوه د لیل کافرین او بیا تاسو عذاب غواړي چې لیس له دافع و بدبختا او بیا غواړي د چانا من الله د الله نه تاسو الله ذل معارج چې خاوند د اسمانونو د بدبختا زما خطیب سے بوي تعالی پکار د سم لختا الله دې عمر کی برکت واچي ابي بدبختا وی تعالی پکار د سم لختا علم د الله نه د رحمت سوال کوي او ته د الله نه د عذاب سوال کوي نو په دې سلور آیاتونو کې دا درې خبرې وي اول دې درې آیاتونو کې تسلی ورکړي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم لام فاصبر صبرا جمیلا پس صبر ان کوا صبر ان خایستا صبر جمیل څه ته مختصر تعریف دته کوم زکه چې څوک نشته دی کنه خالی مختصر تعریف فاصبر صبرا جمیلا پس صبر ان کوا صبر ان خیستا صبر ان جمیلا آغا توئی چې پاغي کې مخلوق تا فریاد نہیں چې پاغي کې مخلوق تا فریاد نہیں او زمونږه لبداسي کی چتا شبه کی ته مکه غنه ګور دا خو به صبري وینا نه الله دې معاف کی تو معاف کی صبر دې نظر دې تچ کو اوس کیا او کیا یا ساتا د صبر تعلق د اول وخت سره دی ورستو خو بیا خود صبر یا ساتا منزل تشکو اسو کی ګور دا بینا نه الله دې په دې صبر کې مان راولي زما په صبر دې حضرت الله نه رضایما وګړه دې تشکو وسوي نو صبر جمیل چې باغ کې مخلوق تا فریاد نه انهم يرونه یقینا غنی دې قیامت لا بعیدا لری يرونا مانا ما د لیدونه کړه غنی غنی دا مانا بهتره ده انهم یقینا غنی دې قیامت لا بعید لری ونرآو او منګ اوینو دلر قریبا نزدې الله ما ته نزدې ښکاري نزدې ادا انسان وو قیامت چرته دې مړه دومره وخت تیر شو چاوي قیامت الله یې ونراه قریبا هغه مشرانو متل کنه یو ګیدړ ولا ګیچر ګراونی چراونی ولا هغه ګیچر جو ورته چغې کړې ګیدړ ماما ماونه خوري ورنه قیامت می ا ګیدړ د یاري نه چرګ پرې خو لار د خټه یو خټه واګه د پاسه کینا سکوله ونه ګټه ونه ادا چرګ زر باندې کړه ونه توخه د سانګ باندې برات کینا ګیدړ یو ساتي انتظار کو قیامت چر د ورته आवाज وې چرګي تا خو چې کا زدو غړم قیامت دی هغه یک بنور چاو کنه زه به غړلم په ما خو قیامت وکړه سترګې پټې په قیامت دی نور سکه نو زکای دی وی ونرعو قریبا او بین امنگا دیلارا نزدین یوم تکونو اوز د دې نه خبره جدا شو سیدا جی یوم
ظرف دی متعلق فعل راو باسا یقعو یوما دا عذاب واقع کیگی یوما آغا وضا تکون السماو چشبا دا اسمانونا کل محلی پشان دا ولی کڑے شوی تامبی پشان دا ولی کڑے شوی تامبی وتكون الجبال او شبع غرنا كالعهن پشان دوڑی رنگینی تاسو به خیال کړی هغه چې کله هغه ان دپا آواز ونیږي کنه بس هغه ونه برداشت او ورپسې ګورا ولا يسأل او تقوب ان کوي حمیم حمیما یو دوس دبل دوسنا داسې ورځي هر یو بخپل پسان کې اخته او ځان معمولی وزن ده معمولی وزن ده یبخرونهم طول با یو بلتا خودلے کیگی یبخرونهم دیکھا دا معنی ودا سے گئے یبخرونهم طول با یو بلتا خودلے کیگی یود المجرم وخیب مجرم آنا لو یفتدی کاش چدے فدیا ورکی من عذاب یوم ازم دا عذاب دغا وزنا ببنی پزامن اخپلو سرا وصاحبتی او پخزی اخپلی سرا واخیه او پرور اخپل سرا وفصیلتی او پکمبا خاندان قبیلیہ اخپلی سرا اللتی آغا کمبا اللتی آغا خاندان آغا قبیلہ تقوی چیزے ورگودتا سوچ کوا ورپسی گورا ومن فی الارض دا ومن فی الارض فدیب آور گئی دا آغا چانا چی پزمک آنکی دیا جميعا غنڈا جہنمی بوئی کنا اللہ دا زما زامن ندی دا ٹولو غرزو ماخلاص ماں بچی اللہ داندر بیگم میں ندا کور کمانڈرہ دہو غرزو ماں خلاص کا اللہ دارون میں ندی داو غرزوا خما خلاص کا اللہ ہے دا طول نصب میں غرزوا خما خلاص کا اللہ اے دا چی پزمک سمر دی کنا دا وڑا غرزوا خما خلاص کا سمجھ کے رازی او یقیناً اولاد ندی پیدا دگرد سارا دی پدی اولاد بانی سلگی قویمی کی سلگ گاون کی جگڑی دی سلگ قویمی دی اور یقیناً پدغو باندی دمور و پلار راوڑی دیو بلن جدا کی ولی کور کی والدی لازمی خبر ہے آنگت خواد جی والد جی آنگت ناجنستا سے خیال لے تب تیسا جوڑا ہے گیا نو پدغ آنگتو باندی داغوی مہندی یو بلسرا علم چی اغلم توغلم نو چی اغلم توغلم نو روزانا اغلم توغلم نو چی نارینہ دا بارنا کارنا ستڑی راشی ایزی یوی پوش ارتا بلوی پوش درے مادا سڑی را دور کری چودا چیالو چی خبر ختم دے بوی اللہ زما دا زامن و غردوا خما پریڑا اور یقیناً دا خزنی دا خدارخ مرگری دا گلی نن سبا سڑے دمرا دا مولا آگے تقوات نیتی سمرا چی اللہ دا غانڈر بیگم ندا دا غانڈر بیگم دا لالو غردو خما پریگی نا اے ورپسی اخپل مور و پلار راوڑی سڑی مٹی خان سڑی مٹی او یا ساتا پختانوی کنا او پا لوڑ وو جدا کی مور و پلار راوڑی چرتا جدا کی دیشی
د یو بل سره ډېرې لانجې وکړي خو چې خبره د درد راله د غم راله نو یاد ساته بیا ټینګېدی نشي ځان به ورته رارسوي که د غیرت د وجې نه نه نو د اولس د شرم د وجې نه به ورته ولاړ دا یاد ساته او بیا په نسب او په قوم هر سړی خفه کېږي دا قوم او نسب دی بوی الله دا ټولو غرضوه خو چې ما خلاص کړي عید ثم راولها حمزه د استفهام محذوف راو باسا ثم ينجي آیت با خلاص عیشی ثم بیان نو حمزه د استفهام راو باسا ثم ينجي آیت با خلاص عیشی بکلا دما په سورۃ مریم کې وضاحت کړو کتا او سیادی چې دا کلا په قران کې 31 پیره راغلي چرته کلا ردعیه راځي چرته کلا حق راځي اې د ماقب اې د ما سبقا اې د نفي لپاره نو بیا ال کلا ردعیه دا او کده اثبات لپاره نو بیا کلا حق دا نو ایزه دا کلا ردعیه دا سمانا کلا هچرینا شیخ القرآن دا پیر اللہ دی عمر کی برکت واجی اب مانا بولا کلا ندعی دا سکھارا لکا سنگا جستا وائی کنا دا سینا اور زمانگا اے شاپور شیخ القرآن رحمہ اللہ اغب مانا بولا کلا ہرگز مستقبل خوخدا ټول ملغلری دي چې کوم ژوند دي الله دې په عمرونو کې برکت واچي او چې کوم مړ دي الله دې په قبر باندې رحمتونه ولي نو معنا کوي کلا هچرینا انها یقینا دا جهنم لم بدا گرما لغا گرم لمبدا گرم اے ورپسی سوئی نزعات للشوا راوخون کے دے دا جہنم سرمنی دا اندامون اللہ للشوا راوخون کے دے دا جہنم اے دس سرمنی دا اندامون او یا ساتا دا دیو مانا رازی اے لشوا اے قدا دا شوانا کی گنا نو مانا رازی دا سرمنی دا کپارو دا کپاری سرمن راو باسی سرمنی دا کپارو دا معمولی جہنم ندے خواہ دا روی جہنم دے اللہ اتنا من چولو ساتی تدعو من ادبارا آواز بان گئی من ادبارا آغ آچاتا ادبارا وتولا خلق لفظی مانا گئی تدعو آواز بان گئی آغ آچاتا ادبارا چشا کڑی وتولا او اعراضی کڑی نو اس وضاحت دی شعاد بارا شاکڑے ودو سنہ شاکڑے اعراض کرو دو سنہ کرے دا وضاحت نشتا نو یقینا تفسیری ماوردی ندے اگر خیستہ معنی کری یو سو معنی تخالی کوما تدعو آواز آ گئی سوک دا جہنم چاہتا من آغ آن چاہتا ادبر آن چشا کڑی وآن دا تابدارینا وطول آن او اعراضی کڑی وآن دا حقنا اعراضی کڑی وآن دا سنا دا حقنا یا دیم مانو کا ادبر آن شاکڑی وآن دا ایماننا وطولعا الالکفر او مخی اڑولیو کفر تھا مخی اڑولیو ستا کفر تھا یا درم مانو کا تدعو آواز آن گئی آغ آن چاہتا ادبر آن
चिशा कड़ेवा द अल्लाह हुकुम ता वतवल्ला औ एराजी कड़ेऊ द किताब द अल्लाह ना दसना द किताब द अल्लाह ना या सलोरम मानो का अदबर चिचा कड़ेवा द कबूल वालीना वतवल्ला औ एराजी कड़ेऊ द अमलना शाकड़े वदसना ऐद कबूल वालिना और एराज करे वदसना दामलना गुरुम कड़ी मानी जो खुदा सलोर में होते वजमा और जमा करे उमाल फ़ावा और ब्याह महफूज करे वो शेख गुलाम हबीब शेख जल्लाउ बखी द पेंडे शेखुल कुरान रहमहुल्लाह मुबारक की बात आओ माना बोला फ़ावा गिन गिन कर रका शुमार यो आवाज बगिदा सी पेटे की दंद सरनन बास चिमा तो सु उनो पेटे की दंद सरनन बासी दंद शुमार दंद शुमार और बस शुमारिया लसा द्वा द्रे पदी रोगनी बस या साता दगे तरफ ते इशारा की वरपसी हुई इन्नल इंसाना यकीनन इंसान पैदा करे शवेदे हर हुआ चिंखवाले पक्कल कुरान तफसील कईगा ना या बे मानो का इन्नल इंसाना यकीनन इंसान खुलिका पैदा करे शवेदे हिरसनाक दते हिरसना खत्मी देव यरा ई नूरी सुन्ना कुछ खाली खुदे यो को राखी करना अच्छी गाले रास रखपनी बस साल बास मब्दूलस बजोला बरासा अबस मुंजुला दिया कोरा अल्लाह ला कोरा गाले वर नदे पदी क्यों बस न यरा यो मकान की बल होने शी ayo gari pasi pushi chibrewaru cheli deina mari hirasna ya bala manoka innal insana yaqinan insana khuliqa पैदा करे शवेदे कमजोरी इज़्रा वाला दजले निष्ठा बाढ़े तमकोरा बाढ़े चरता दो का नशी दजले निष्ठा एवज पखवाला तफसील लिखा इदा मस्सहु शर्रु कलाची उरसीदता तकलीफ मुजजुआ फरियाद कई ओए अल्लाह ओए या अल्लाह या तबद बलालवा कबिया कीनियum अल्लाह अका समलियum अल्लाह अका पासियum नो अल्लाह ओए dasi sowe mal tolo makki zuwar basiba dil pariyadi aw kala khair warasi sehat tandrusti wa idama sawul khair aw kala warasi data khaira yani sehat afiyat man'a kaun ke de tasabzugo tamo zaman akhlash tasabzugo thabba debe chata pakalara ki ana chala jada gawal ki illa muslimin wazdadina sifat da mu'minan shuru ki inshallah Allah ta'ala kare sabah